د کرونا ضد مبارزې کې یو بل وسله د مدرنا شرکت د واکسین توزیع نن په امریکا کې پیل شوه. د روغتیا ملي انستیتیوت تمه لري چې دا ډیر اړین واکسین به سر له سبا دوشنبې پر امریکایانو تطبیق شي. دواړه منظور شوي واکسینونه ورته والی لري. په دواړو کې د آر این ای له ټکنالوژۍ نه کار اخیستل شوی چې د انسان سلولونو ته ورزده کوي چې څنګه د کووید 19 ویروس په وړاندې ځان خوندي کړي. دا زموږ لپاره نوې انرژي ده. دا له موږ سره واقعا ډېره مرسته کوي چې خپل کار ته دوام ورکړو. اوس د وبا د ختمېدو څرک راښکارېږي او دا له موږ سره په قوي پاتې کېدو کې مرسته کوي چې دا وبا ختمه کړو. په داسې حال کې چې په امریکا کې د جانسن اند جانسن د شرکت لخوا جوړ شوی د کرونا ضد د دریم واکسین په موثریت خبرې کیږي. د برېټانیې چارواکي سر له نن یک شنبې په هیواد کې د کرونا ویروس د خپرېدو د مخنیوي لپاره سخت بندیزونه اعلان کړل. دوی باید تروسه د وبا کنټرول کړی وای. اوس د کریسمس نه یو څو ورځې مخکې بندیزونه ولګول. دوی وضعیت هیڅ ښه نه دی اداره کړی. بریتانیا د کرسمس او نوی کال له جشنونو مخکې ځکه دا اعلان کړی چې د بریتانوي ساینس پوهانو په وینا په هیواد کې د کرونا یوه نوې بڼه خپره شوې ده چې د مخکنۍ بڼې څخه په سلو کې اویا ډیر سرایت کوي. په ورته وخت کې د بریتانیې صدر اعظم بوریس جانسن نن یک شنبې څرګنده کړه چې په بریتانیا کې پر 350,000 کسانو د کووید ضد واکسین لومړنی ډوز تطبیق شوی. هغه ارقام چې ما نن ورکړل تر دې دمه 350,000 کسانو خپل لومړی ډوز واکسین اخیستی او موږ به یقیني کړو چې خلکو ته د واکسین په اړه په منظم ډول معلومات وړاندې کړو. د امریکا د جان هاپکنز پوهنتون د شمیرو له مخې په ټوله نړۍ کې په کرونا ویروس د اخته کسانو شمیر څه باندې 6 اویا میلیونو ته رسیدلی دی. امریکا تر ټولو ډیره ځپل شوې چې پکې د اخته کسانو شمیر څه باندې 2.5 میلیونه دي او ورپسې هند 10 میلیونه او برازیل څه باندې 2 میلیونه په کرونا اخته کسان لري. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.